زه خو نه غواړم چې داسې زنه په بې زمیره به غیرت خلکو پسې ویډیو وکم، ځکه چې زما د وجې بیا د هغه یو پهچان جوړ شي، هغه په دغه بیزتۍ باندې م هغه مشهور شي. خو هغه راوتې ده دغه بیزتۍ دپاره، هغه صرف وایي چې زه مشهور شم که هغه په بیزتۍ وي، که هغه په ډمتوب وي، هغه که په جړاتوب وي، هغه که په کونیتوب وي، خو هغه دا مقصد وي، هغه وایي چې زه مشهور شم. خو زه دا ویډیو صرف په دغه مقصد نه کوم، دا ویډیو کې مقصد زما دا دی چې دغه خلک داسې وګوري، دا خلک بیا را پاسي په علماو پسې کنځلې کوي، دا خلک بیا را پاسي د علماو بیزتی کوي، دا خلک راځي د علماو په شان کې ګستاخی کوي. لکه داسې خلک هم په علماو پسې خبرې کوي چې دا غ خپل هوی حاصلت تاسو وګورئ، دا غ دغه ویډیوګانې تاسو وګورئ، تاسو ته به اندازه وشي چې دا کم خاندان سره تعلق ساتي، د تربیت څنګه شوی دی، د مور او پلار خاندانی دي که نه خاندانی نه دي. تاسو فیصله وکړئ، د ده خیر دا ویډیوګانې وګورئ او بیا تاسو فیصله وکړئ. کمنټ کې تاسو بیا ووایئ چې یاره زه ګرم که نه دا ګرم دی. هلکه د وطن کې الیکشن اعلامات چالو دي او آر ورکر بس کورونو په کورونو ګرځي او داسې کار وکړي زما د دین نه خواست دی. د عمران خان نه بغیر چې هر یو درتلو، که هغه د فضل الرحمان پل لنډو کسو او که هغه د نیشنل والاو چې هرې پارټۍ والاو په لغتو یې وباسئ سره شوله، او بغیر د عمران خان نه به بل چاله ووټ نه ورکوئ. ورځ د قیامت به هم نه بکي، هغه ستاسو دپاره کم کم ځای د هغه ورسېد جیلونو کې پروت دی، او تاسو هغې نه پیسم دې خنځیرانو ته ووټ ورکوئ. اے مولا خنزیرا پزلوندو په خزه باندې د سوري کوم چې دره لمه تاسو له نواز شریف هم خزه وغم، تاسو له ګل شریف هم په مور کې منډم، تاسو له شاباش شریف هم مور وغم، او تاسو له غړي زلي مولا هم په مور باندې خوټه ورسمې کوم. ول عمران خان کسو کې منې وې منې او کني منې زما د خوټه عمرې، تاسو د مور پس وغم، د نواز شریف او ګل شریف زما باندې یقین باندې دی، د نواز شریف هم په مور خوټه ورسمې کوم، د شاباش شریف هم مور وغم، دا په ګور رحمان دې کسو دې زلي د مور په دغه کوس باندې ولګې منډم. ول عمران خان زنده‌باد. السلام علیکم رپی خان خی جوړی برابرې، ستا پرمان به مړ شم، کله به پاکستان ته درځم، کله به ټینګ ټینګ وغیم، نو کله به درځم. اے چوکرے تو خدا شاد خوری، ستا به غلم دمه خواږی قرآن می دی وی کم ځای کې به گیر کم سوړای خان ان نه نو دا به زویل دلاس نه دیولې ځکه کمرې ته پوتې ویم غوا کنه تر دا راکا ډیر خوشی دی دا به زمونه درځم بکنه خوخ بم شمه ما فوتول ژوند یار پنوم کو ماشاءالله دا څنګه شکرای سجم کې پرته کنه یو د سیټ نه غي بلې بل د سیټ نه غي څومره مزه به کوي ګرم بلستان کې نه نه جو مجھے سمجھ نہ سکے اسے حق ہے برا کہنے کا کیوں شاہان اسڑے خود یوں مخری قسم دے مخ ٹک ٹک ختم کر استاد غنا میرا ڈاؤن لوڈ کو پاکستان تا خود شرم کنا پزور بدغم سوال تنکو